مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دا پیغام تلویزیون دا پیشلمی خبرونې محترم ولیدونکو او کتونکو، نن ورځ یو ځل بیا ستاسو سره په دې پروګرام کې موږ حاضر یو. زموږ سره به نن بیا مولوی صاحب احسان الله ساجد وي. دا چې موږ مخکې د رمضان د میاشتې د اخراني رسیزې د هغو باره کې خبرې کولې چې کوم کوم عبادات دي پکې، د هغوی د اهمیت باره کې هم خبرې کړې وې، د عبادتونو په اهمیت کې خبرې کړې وې چې کوم کوم عبادت دي او څه اهمیت لري. نو په هغه کې یو دا و چې لکه د لیلۃ القدر باره کې موږ خبرې کړې وې. نو اوس نن به د مولوی صاحب محترم نه زموږ لومړۍ پوښتنه همدغه د لیلۃ القدر باره کې وي. مولوی صاحب محترم، که یو څوک لیلۃ القدر ګیره کوي یا دغه شپې لپاره کوشش کوي، نو کوم کوم اعمال په کار دي چې په دغه شپه کې یو انسان وکړي تر څو دغه درې اتیا کاله یا زر میاشتې ورله الله رب العالمین عبادت حساب کړي؟ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، دا طول سمحكي زادا پیغام كتونكو أو نازلين تا دا پیغام ورکول غارما چي دا كمي أخيراني لسي شپي چي دي دا دير دا فزيلت ولا شپي دي. دا دي شپو يو يو لمحة يو يو ساعت دا دير مهم دي، أو دا دير زايا كول أغنى دي كول بكار. دوما خبر ستاسو پښتین ترازمه چې په دې کې کم کم اعمال پکار دي. په دې شپه کې یا په دې اخرنۍ لس شپو کې کله څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه به دا وه چې کله څنګه چې ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها بیان کړې ده چې د نبی علیه السلام طریقه به دا وه چې احیا لیله، ټوله شپه به د الله عبادت کوي، وایقظ اهله او د کور ماشومانو شوزو هغه به یم راپاسولی عبادت ته. نو د ټولو څه مخکې د عبادت خو ډېر انواع و اقسام دي. د ټولو څه مهم عبادت هغه په دې شپو کې هغه قیام اللیل دی، د شپې لمونځ، د شپې عبادت، د تراوح لمونځ. نو اوله مهمه خبره دا ده چې هر مسلمان پکار دا ده چې په دې شپو کې د قیام اللیل تراوح د لمانځه خاص اهتمام وکړي. دا ډیره ضروری خبره ده. دوما خبره هغه دا ده چې د ماخستن او د سهار مونځ په جماعت سره ادا کړي، ځکه په دې باب کې هم هغه مشهور حدیث دی، مخکې پروګرامو کې موږ هغه ته اشاره کړې وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم انسان د ماخستن مونځ په جماعت سره ادا کړي، ګوا کې د نیمه شپه د الله عبادت وکړي، او کوم انسان چې د سهار مونځ په دغه شپه باندې په جماعت سره ادا کړي، نو ګوا کې د ټوله شپه د الله عبادت وکړي. نو که موږ په دې اخرنۍ لس شپو کې د فرضي عباداتو هغه په جماعت سره ادا کړو، نو په دې باندې موږ ته د شپې د عبادت ثواب او اجر ملاویږي. درېیمه خبره، د قرآن مجید تلاوت هغه چې څومره زیات څه زیات کېدلی شي هغه په کار دا ده چې وسي، که قیام الليل کې وي، که اسې د مصحف نه وي، که په یادو باندې وي. دې د وجې سه یعنی که څوم رسول الله صلی الله علیه وسلم د عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنه حدیث چې په صحیح بخاری کې دی، په هغه کې دا ورته فرمایي چې د درو شپو څخه چې په کم مدت کې څوک د دې تلاوت وکړي، نو لا يفقهو، دې د قرآن مجید هغه مفهوم او معنا او مقصد ته نشي رسېدلی. خو د دې په باره کې هم د علماو دا کله څنګه چې دغه په اللطائف والمعارف کې چې دا د عامو وختو دپاره ده، په ځینې وختو کې څوک د درو شپو څخه په کم مدت کې هغه قرآن مجید هغه د هغه تلاوت کولای شي، که هغه چیرې د رمضان مبارک شپې ورځې، یا هغه څوک مقدس مقاماتو ته تللي مکه کې، نو په هغه وخت کې د قرآن مجید ختم هغه په یوه ورځ کې هم کېدلی شي. دې د وجې سه د صحابه کرامو، ډېر صحابه کرامو دا عادت و چې چا به په درو شپو کې دا ختموي، چا به په رمضان کې په دوو شپو په یوه شپه کې هم. امام شافعي په باره کې راځي او هغه به د ورځې دوه ځله هم داسې وخت راغلی دی چې هغه به د ورځې دوه وارې د قرآن مجید ختم کړي. نو دا ډېر مهم عبادت دی، د قرآن مجید تلاوت. او دا شپې چې دي، دا د قرآن مجید د نزول شپې دي،
او الله رب العالمین په دې عبادت باندې انسان سره ډیر زیات خوشاله کیږي. د دې وجه سبب جبرئیل علیه السلام هر شپه هغه به راتلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به د قران مجید مدارسه او مذاکره کوله. دا غسی په نور عبادتو کې څنګه ډیر مهم عبادت په دې شپو کې هغه د الله ذکر دی، دا هم ډیر مهم عبادت دی. په کار دا چې د دې شپو یو لمحه هغه د غسی ځای نه سي ولاړ. دې د ویل یو مشهور حدیث دی، وایي کوم وخت چې جنتیان جنت ته داخل سي نو دوی به پر یوه شي باندې افسوس نه کوي، مګر پر هغه وخت باندې به افسوس کوي چې په دنیا کې پر دې باندې تېره سوي د الله ذکر په هغه کې دی نه کوي. دغسې په مهمو عباداتو کې هغه یو عبادت دا هم دی چې انسان په دې شپو کې صدقات وکړي، ځکه د هر عبادت هغه په لا متناهي په ډېر زیات د هغه ثواب او اجر انسان ته ملاویږي. صدقه چې ده دا هم په هغه عباداتو کې ده چې هغه د الله رب العالمین ډېره زیاته خوښه ده. کار شپه یو انسان د عادت وګرځي چې یو معمولي شی ځان ته وټاکي چې زه به دونه صدقه کوم، 100 روپۍ، 200، 2000 روپۍ، نو دا قدر دونقدر په شپې سره برابر سي نو د هغه ثواب او اجر هم ډېر زیات ده ته ملاویږي. دغسې د یو چا ته امر بالمعروف کول، نهي عن المنکر کول، د خیر خبره چا ته کول، دعوت الى الله کول، د ټول د نیکانو چې کومې دروازې دي، نیک اعمال چې دي، په کار دا چې د ټولو اهتمام یو انسان هغه وکړي. او دغسې آخري خبرې ته زه اشاره کوم، هغه دا چې په دې شپو کې د یو بل ډېر عظیم عبادت دی چې هغه دعا ده. د دعا په کار دا ده چې ډېر زیات اهتمام وشي، ځکه په دې شپه کې د انسان دعاګانې هغه قبلیږي. د دې د وجه سبا ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها دا غسل هم دا ډېر حرص و چې لیلة القدر شپې سره زه برابر سم نو زه به کومه دعا کوم. نبی علیه السلام ته فرمایي چې که چیرې زه په دې خبره د دې اندازه ماته ولګېږي چې نن شپه د لیلة القدر شپه ده نو زه کومه دعا وکړم، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ته دا وایه چې اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. دا دعا به انسان په دې شپه کې ډېر وایي. مولای محترم، زموږ په معاشره کې یو بل داسې دغه دی چې لکه د لیلة القدر په شپه باندې به داسې کېږي چې لکه یو رڼا به د مشرق د مغرب نه یا د مشرق نه راخېږي او داسې به راځي، که په دې شپه کې چا ولیدل نو مقصد د لیلة القدر شپه ګیره کړه نو چې په څه شي لاس کېښود هغه په سترو بدلېږي، داسې یو قسم نظریه ځینې خلک لري. خو دا نظریه ټوله غلطې دي، بلکې دا ده چې هغه عبادتونه چې لکه تاسو ورته اشاره وکړه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورباندې ډېر اهتمام کړی، امت ته خپله دغه توصیه کړې ده، په هغه باندې نور دا چې لکه دا مالي فکر چې کوم خلک کوي چې سره به وي او پلانکې او پلانکې وي، دا ټول فکرونه غلط دي. د مولوی صاحب محترم یو خبرې ته بله کې راته اشاره وکړه چې په دې اخرنو لسو شپو کې زموږ معاشرو کې بعضې غلطیانې وي، لکه په نور شلو شپو کې ډېر کوشش کوي په عبادتونو کې، بیا دغه لسو شپو کې داسې وي لکه ځان ورته ستړی ښکاري یا دا چې مخکې ځان خلاص کړی وي د نو ځینې عبادتونه، که دغه کې لږ اشاره وکړي مهم موضوع ده. تاسو ډېرې مهمې نقطې ته اشاره وکړل. یقینا دا غلطي ستر معاشره کې ځینې داسې مساجد هم شته چې پر درویشتمه باندې د قرآن مجید ختم اوسي او بیا نورو شپې هغه خلک تراویح لمونځ نه کوي ځکه قرآن مجید ختم شو. ځینې داسې مسجدونه هم شته چې 15 باندې ختم شي، ځینې کې 16 باندې ختم شي، د هغه بعد بیا خلک تراویح لمونځ نه کوي یا قیام الليل نه کوي، ځکه دې سره دا تصور دی چې تراویح لمونځ چې موږ کوو دا دې د ویل څه کوي چې قرآن مجید ختم وشو. هغه و هغه حاصل شو، قرآن مجید ختم شو او قاری صاحب قرآن مجید ختم وکړي نو دې بعد تراویح لمونځ شي. دا زه وایم چې دا غلطی ده. حقیقت دا دی چې د اخرنۍ لس شپې دا ټوله شپو کې انسان پکار دا ده چې د الله عبادت وکړي. دې د وجه چې کومو خلکو ته الله رب العالمین دا سعادت ورکړي، هغه مکه او مدینې ته راغلي، نو د اولې روژې څخه تر شلمې روژې پورې دوی د تراویح لمونځ کوي. اخرنۍ لسو شپو کې دوی د تراویح لمونځ هم کوي او قیام الليل لمونځ هم ورسره، قیام الليل په نامه باندې بل لمونځ ته بیا راځي مسجدونو ته یا په کورونو کې، بلکې په سعودي عرب کې عموما په ټولو مساجدو کې تقریبا اکثرو مساجدو کې
خلقو دا عدد دی چې په اخرنۍ لسو شپو کې دی د تراو د لمانځه سره سره د شپې پر یوه بجه دوې بجې باندې بیا مساجدو ته راځي، که خلګ یې که ښځې یې، هغه په ډېر اهتمام باندې په دې شپو کې هغه عبادت کوي. نو دا یو ډېره مهمه خبره ده. دې د وجې چې زه د پیغام ټي وي و ناظرینو ته دا وایم چې که قرآن مجید په مسجد کې ختم شي، اول خو پکار دا ده چې امام و قاري صاحب ته وویل شي چې ته داسې وکړه چې د اخرنۍ لسو شپو کې که در دېرشمې پرې نشې کوی، کم از کم در نویشتمې تراوې مشتراکه او د هغه بعد تاسو فارغه یاست. نو دا به ډېره ښه خبره وي. او که بالفرض په مسجد کې ختم هم شي، پکار دا ده چې انسان انفرادي طور په کور کې دا لمونځ ادا کړي. بله غټه غلطي هغه ته زه اشاره کول غواړم. دا اوس یو څو ورځې مخکې ما پر سوشل میډیا باندې فیسبوک باندې د یو مسجد د تراو منظر ما ولیدی چې هغه په ډېره تیزي باندې هغه ملی صاحب دې خبرې ته ما اشاره کوله که زمونږ همکاران که دغه ویډیو مونږ ته وښیي په دې دغه باندې بیا ستاسې په هغه باندې نیوکه یا ستاسې په هغه باندې تبصره که هغه وکړي، نو همکاران به دغه ویډیو مونږ ته وښیي په تللو دغه باندې صفحه باندې یا همدارنګه په تلویزیون په پاده باندې بیا ستاسې دغه ګورو چې تاسې ورباندې څه خبرې کوئ. دا ویډیو چې دا دا یقینا د ډېر افسوس مقام دی چې د یو لمونځ هغه په ډېره تیزي باندې په دې طریقه باندې ادا کیږي. بلکې زه په دې باب کې صرف یو حدیث ته اشاره کوم، که څوم سخت حدیث دی خو بهرحال د حق ویل پکار دی، په هغه کې د هغه اظهار کول پکار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اشد الناس سرقه الذي يسرق من صلاته، وایي بدترین هغه غل دی چې هغه په لمانځه کې غلا کوي. اوس دا فرضي لمانځو سره خاص نه دی دا حدیث، ځکه نبی علیه السلام د لمانځه ذکر کړی دی. لمانځه کې تراو لمونځ هم راتللی شي، لمانځه کې د وتر لمونځ هم راتللی شي، لمانځه کې قیام الليل هم راتللی شي، لمانځه کې عام د سنت لمونځ هم راتللی شي. نو نبی علیه السلام په دې حدیث کې فرمایي چې دا بدترین غل دی. بیا صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین هغه ورته فرمایي چې دا الله رسوله د خلقو دا موږ نه واورېدلي چې څوک په لمانځه کې هم غلا کوي. د لمانځه کې غلا څنګه وي؟ نبی علیه السلام ورته فرمایي چې لا یتم رکوعها ولا سجودها، نه د رکوع حق ور ادا کوي او نه د سجدې حق ور ادا کوي. د رکوع حق دا دی چې انسان رکوع ته ولاړ شي، نو هغه مسنون اذکار چې دي هغه ووایي، بالکل هر اندام یې خپل ځای ته ورسیږي، په اطمینان و اعتدال باندې بیا سر راپورته کړي، بیا مسنون اذکار ووایي، بیا سجدې ته ولاړ شي، سجده کې مسنون اذکار وکړي. د دې وجه هغه مشهور حدیث د عبدالله د ابو هريره رضی الله عنه مشهور حدیث، هغه کې هم نبی علیه السلام ورته فرمایي ثم ارقع حتى تطمئن راكعا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا. د لمانځه ټوله کیفیت ورته بیان کړي دي، او دا ورته فرمایل دي چې ته چې که رکوع کوې، که سجده کوې، که قیامه کوې، په دې ټولو کې پکار دا ده چې هغه اطمینان اعتدال کرارواله. دومه خبر دا کوم د تلاوت چې دا امام صاحب وکړي، دا هم په ډېره تیزي باندې تلاوت دی. تلاوت رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په ډېره کراره باندې کوي، په تدبر باندې، په ترتیل باندې، په هغه کې به خشوع او عاجزي وه. دا یو ډېره مهمه خبره ده چې دې ته مسلمانان متوجه شي چې دا لمونځ دا په ښه طریقه باندې ادا کړي. دې د وجه سه ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها څه چې کوم وخت پوښتنه وسوله چې نبی علیه السلام تراوع لمونځ یا د قیام الليل لمونځ به څنګه و، هغه به ویل چې نبی علیه السلام په دونه ښایسته طریقه باندې ادا کوي دا لمونځ چې فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. ډېر اوږده اوږده رکعتونه به یې کوله او په ډېر ښایسته انداز به یې دا لمونځ ادا کوله. مولوی صاحب محترم، تاسې د رمضان د اخرو شپو
یا د اخیر لسیزی د هغې د عبادتو کې یو مهم عبادت ته اشاره وکړه چې هغه دعا وه. دعا خو ځان ته وختونه لري چې په هغه کې ډېر دغه دا دی چې لکه الله تعالی یې قبوله کړي. که دغه وختونه ته اشاره وکړه چې لکه کوم وختونه دي چې لکه ډېر فضیلت لري او الله رب العالمین په کې کېدای شي چې دعا قبوله کړي. دعا یو ډېر عظیم عبادت دی. د دوی حدیث کې دا هم راځي وایي چې کوم انسان د الله څخه دعا نه غواړي الله رب العالمین هغه ته غوسه کېږي. او دا د خالق او د مخلوق فرق دی. د انسان څخه که ته یو شی غواړي هغه په دې باندې غوسه کېږي، او د الله څخه چې نه غواړي په هغه په دې باندې غوسه کېږي. ځکه الله رب العالمین هغه عظیم ذات دی چې د ټوله کائنات د دې خزانې د دې چې په دې دنیا کې چې هر څه دي هغه د الله رب العالمین د امر ما تحت دي. الله رب العالمین هر څه انسان ته ورکولی شي. د دې وجه حدیث کې راځي وایي که ستاسو ته ټول انسانان راجمع شي او بیا هر څه وغواړي چې دی یو څه غواړي هغه وغواړي، الله رب العالمین وایي زما د بادشاهي څه په دې کې دونه کمی هم نه راځي کله د یو دریاب څه چې په ستن باندې یو اوبه راپورته شي. د دې وجه دا یو ډېر عظیم عبادت دی. او په دې تاسو اشاره ورته وکړله چې ځینې داسې اوقات دي چې په هغه کې دعا ډېره قبلېږي، نو زه دا وایم چې په هغه اوقاتو کې مهم وخت چې دی هغه لیلة القدر دی. په دې شپه کې دعاګانې ډېرې قبلېږي. دغسې په هغه په دې اوقاتو کې د روژه مات وخت دی، د افطاري وخت دی، په هغه وخت کې دعاګانې قبلېږي. دغسې د روژې په حالت کې، په حالت د سفر کې، د مور و پلار دعا د خپل اولاد دپاره، او دغسې په سجدې په حالت کې. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد، وایي چې انسان ډېر نږدې و الله رب العالمین ته هغه د سجدې په حالت کې. فاکثروا فيها من الدعاء، نو تاسو په سجدې کې دعاګانې ډېرې کوئ. که څوم مطلب سجده کې دعاګانې هغه په کار دا ده چې په عربي باندې وسي، ځکه دغه مطلب په مسنونه دعاګانې مسنونه دعاګانې وایي چې یو انسان په یاد کړي او هغه ووایي. په بل حدیث کې دا هم راغلي چې نهیت ان اقرا القرآن وانا راکع او ساجد. په دې دوو حالتو کې د قرآن مجید د تلاوت څه معنی شوی یم، خو هغه آیاتونه په سجده کې تلاوت کېدلی شي چې په هغه کې دعایي سال کې دوه ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه وقنا عذاب النار، او داسې کم قرآن مجید کم دعاګانې چې دي. دغسې په هغه وختو کې چې په هغه کې دعاګانې ډېرې قبلېږي هغه د اقامت او د اذان په مابین کې، په دې وخت کې دعاګانې ډېرې قبلېږي. دغسې د شپې په آخره حصه کې هغه دعاګانې قبلېږي. نو داسې مختلف وختونه دي چې په هغه کې دعاګانو هغه خاص اهتمام کول پکار دي. دغسې یو بل وخت هغه هم ډېر مهم دی، د جمعې د ورځې آخري ساعت. په دې باره کې هم صحیح بخاري کې حدیث راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جمعې ورځ ډېر عظیمه ورځ، او په دې کې داسې یو ساعت دی چې په هغه کې انسان دعا وکړي هغه قبلېږي. او دې نور وضاحت په نورو احادیث کې دا راغلی چې دا آخر ساعت من یوم الجمعه، جمعې د ورځې آخري ساعت. نو د چې کوم وخت لمر لویږي داسې یو ګنټه مخکې یو انسان مسجد ته ولاړ شي او بیا هلته دوه رکات د تحیة المسجد ادا کړي، د هغه بعد بیا دعاګانې وکړي، نو دا هم ډېر مبارک وخت دی. په دې کې دعاګانې هغه قبلېږي. بالکل مولوی صاحب محترم، د صحیح دعا دپاره چې لکه انسان صحیح دعا وکړي تر څو الله رب العالمین یې قبوله کړي، کوم شرطونه دي چې لکه انسان یې په ځان باندې عملي کړي تر څو د هغه دعا صحیح وي؟ د دعا د کولو خپل آداب دي. پکار دا ده چې یو انسان دعا کوي هغه د دې آدابو خاص خیال وساتي. په دې آدابو کې اول دا ده چې یو انسان په اوداسه باندې د قبلې او خواته مخي، او ښه خبره دا ده چې لاسونه پورته وي، او د دې سره سره انسان چې کومه دعا کوي په هغه کې هغه د زړه څه وغواړي. ځینې وخت یو انسان دعا کوي او غافل وي، فکر او سوچ یې بل ځای په ژبندي او په زړه کې نه وي. دغسې ادعو الله وانتم موقنون بالاجابه، چې یو انسان دعا غواړي هغه په کار دا ده چې د ده یقین وي چې الله رب العالمین دا اوري او دا قبلوي. ځینې وخت یو انسان دعا هغه نسي قبوله،
انسان د الله مبارک بد ګمانه کوي دا غلط خبره ده بلکې یو حدیث کې راځي وایي تاسو دعاګانې ډېرې کوي ځکه دا د درې حالتو سنه خالی یا خو الله رب العالمین ستا دعا قبوله کړي ته څه غواړې هغه به درکړي په دنیا کې په دنیا کې دومه دا چې هغه کوم څه چې ته غواړې هغه نه کېدل د هغه په بدله کې یو بل غټ شر سره ته مخامخ هغه درسنه لرې کړي دا هم په دنیا کې هم په دنیا کې بالکل او انسان ته اندازه نه کېږي کېدای شي انسان دوی درې ورځې بعد د دعا سبا د یو غټ مشکل د مرګ سره مخامخ کېږي الله رب العالمین دې بچاو کړي په دې دعا په برکت باندې او د ته اندازه نه یې سوې ته په ذهن کې دا دي چې ازما دعاګانې نه شوې قبولې او هغه قبله سوي بلکې هغه د دغه څه په ښه شکل او صورت کې هغه دعا قبله سوي درېیم حالت یې دا دي چې الله رب العالمین د دې بدله د دې ثواب د دې اجر هغه قیامت په ورځ باندې انسان ته ورکړي نو او دغه څه د دې په ادابو کې د دعا په ادابو کې ښه خبره دا ده چې انسان کوم وخت دعا شروع کوي په اول کې د الله حمد و ثنا بیان أو الحمد لله رب العالمين يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم السلطان ده الله عزمت إشارة وك ده دي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم بان يدرود السلام وعي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ده غسي ده دعاء بأداب وكي ده خبر ده چه إنسان بغاك إلحاح وكي إلحاح مطلب ده چو انسان ته یو دعا د الله سره غواړي هغه تکرار کی بار بار دوه درې واري او دغه څه د دعا په آدابو کې یو مهم ادب دا دی چې الله رب العالمین ته د الله اسماء حسنا وسیله کی یا رحمان یا رحیم یا کریم یا غفور یا غفور یا غفار یا شکور یا حکیم یا مجید یا فعال الله رب العالمین چې دا کوم اسماء حسنا دي ولله ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها فادعوه بها دې باندې الله رب العالمين ته دعاګانې وکړي نو د یو انسان چې د دې آداب او خیال وساتي او ډېر مهم ادب هغه ته اشاره کوم هغه دا دی چې انسان کته دا غواړي چې الله رب العالمين ستا دعا قبول کړي نو خپل ځان د حرام مال نه وساتي حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو سړی هغه لاسونه پورته کړي چې یا رب تا دعا کوي او د ده مطعم د ده خوراک هغه د حرامو صحیح د ده لباس د حرامو صحیح د ده څښاک د حرامو صحیح فأنا یستجاب له د دې انسان به دعا څنګه قبوله شي نو دا ډېره مهمه خبره ده چې انسان دا غواړي چې ته د الله رب العالمین ستا دعا قبوله کړي نو د هغه دپاره مهم شرط دا دی چې ستا لباس تا خوراک تا چشاک تا مال هغه به حلال تاکي به حرام او سبت ځان سات منه سم محترم موضوع خو ډېر اوږد موضوع ده او ډېر ښه موضوع ده از موږ پروګرام مو ختم دی خو که د توسل بره کړه ته مهمه خبر وکړي چې لکه تاسو توسل ته اشاره وکړه چې الله رب العالمین اسماء الحسنا توسل کې سره نو داس نور د توسل کوم دغه کوي توسل په دروشانه باندې کېدلی یو فلان ډول په ځکه شخص چې الله په اسماء الحسنا او صفات علا باندې توسل وسی دوام دا چې په خپل نیک عمل باندې خپل نیک عمل الله توسل کی هو لکه څنګه چې هغه غار قصه غار والا او مشهور حدیث دی مفصل وخت کم دی هغه صرف اشاره کوي درم هغه دا چې یو نیک صالح انسان ته او چې هغه ژوندۍ چې ماته دعا وک او که څوک مړی بیا خدای غسه دا مطالبه نسګه بالکل جزاک الله خیرا مونږ استاسو نن پښتنم ډیر کړی زموږ د پروګرام وخت هم کم دی په دې ځ باندې د محترم وکتونکو او لیدونکو مونږ اجازه غواړو مولوی صاحب احسان الله ساجد را سره د رمضان د اخیرو لسیزو باره کې راته مهم مهم خبرې وکړي چې په دې کوم عبادت دي او کوم فضیلتونه لري کوم اهمیتونه لري دا غو باره کوم خبرې وکړي الله رب العالمین دې مونږ تاسو ته د صحیح عمل کول توفیق راکړي وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مبارك دي مسلمان دا رمضان مبارك سلوي إحسان دي لسبحان دا رمضان مبارك